سلامونه، وخت مو په خیر. دا شمشاد دی او تاسې د او بجو خبري ټولګه ګورئ. په دې خبري ټولګه کې د هیواد سیمې او نړۍ مهم مسایل لرو. پهلې په مهمه سرټکو د اسلامي امارت له واکمنۍ وروسته د لومړي ځل لپاره کابل او ورسیر مولایتونو کې چاڼیز عملیات پیل شول. افغانستان له هیچ چا سره نه دی. اسلامي امارت د روسیې او اوکراین ترمنځ د شخړې په سوله ییز حل باور لري. دا تر ټولو سم انساني او سالم دریز دی. افغانستان له غیزو خوندي نشي پاتې کېدی. تحلیل دا ده چې د اوکراین مسله به د هیواد په سیاسي او اقتصادي برخو سیوری وغوړوي. و در نتیجه توجه اروپا از افغانستان کمتر خواهد شد. او د روسیې تازه دریز د اوکراین ولس خپلواکۍ ته درناوی لرو خو غواړو په بیړه دا موضوع یو طرفه شي. خرق لاست اوس هم بشپړ خبرونه از هیواد مالیم. کابل او ورسیر ولایتونو کې د اسلامي امارت ځواکونو چاڼیز عملیات پیل کړي دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي، دا عملیات د دفاع او کورنیو چارو وزارتونو او استخباراتو لوی ریاست له لوري پیل شوي دي. د دغو عملیاتو مشري د دفاع وزارت مرستیال ملا محمد فاضل مظلوم کوي. مجاهد لیکلي، له دغو عملیاتو موخه د غلو، انسان تښتونکو او نورو مجرمینو نیول او له منځه وړل دي. اعلامیه کې بیا پر خلکو غږ شوی چې د معلوماتو په شریکولو کې له افغان سرتیرو سره مرسته وکړي. د کابل پرته د هغو ولایتونو نومونه تر اوسه نه دي ډاګیز شوي چې اسلامي امارت هلته د عملیاتو تکل لري. د واکته له رسیدو وروسته د اسلامي امارت له لورې کابل ولایتونو کې د چاڼیزو عملیاتو د پیل لومړی ځل دی. اسلامي امارت د اوکراین او روسیې په کړکیچ کې د بې پلوۍ پالیسي اعلان کړه. طالبانو له کیف او مسکو غوښتي چې روان کړکیچ د خبرو اترو له لارې حل کړي او هلته د میشتو افغانانو ژوند ته پام وکړي. اسلامي امارت د احتمالي ملکي مرګ ژوبلې په اړه هم اندېښنه ښوولې ده. کارپوهان د افغانستان د اوسنۍ دریز په تړاو ویشلي نظرونه لري. ځینې دا یو سم دریز بولي چې په نړیوالو کګلیچونو کې د افغانستان دخیل ونه اوسي. ځینې بیا وایي چې افغانستان په رسمیت نه دی پیژندل شوی، نو دریز یې هم چندان مهم نه دی. افغانستان له تیرو څو لسیزو را په دې خوا د نړیوالو زبر ځواکونو د جګړې میدان و. خو چې دغه هیواد د امریکا په رهبرۍ د شل کلنې جګړې تازه راوتلی دی، د هغو خلکو په ستونزو ښه پوهیږي چې هیواد کې جګړه روانه ده. کابل د مسکو او کیف په روانه جګړه کې خپله بېطرفي اعلان کړي. له روسیې او اوکراین غوښتي دي چې خپلې ستونزې د خبرو اترو له لارې حل کړي. د افغانستان اسلامي امارت په اوکراین کې وضعیت له نږدې څاري او د احتمالي ملکي تلفاتو په اړه اندېښنه څرګندوي. اسلامي امارت له ښکېلو لوریو د زغم غوښتنه کوي او ټولو لوریو ته پکار ده چې له داسې دریځونو څخه ډډه وکړي چې د جګړې د شدت لامل کیږي. د افغانستان اسلامي امارت د خپل بهرني بېطرفه سیاست له مخې د جګړې له لوري غوښتنه کوي چې روان کړکیچ د خبرو اترو سوله ییزو لارو چارو اوار کړي. دغه راز د بهرنیو چارو وزارت د جګړې له اړخونو هیله کوي چې په اوکراین کې د افغان محصلینو او مسافرو ژوند ته پام وکړي. افغانستان په دویمه نړیواله جګړه کې هم بېطرفه پاتې شوی ده. سره له دې چې نږدې څلوېښت کال افغانستان آرامه، خو هغه پرمختګ چې له یوې خونړۍ جګړې راوتلې اروپا اوس کړې ده، افغانستان ته په نړیوالو مسایلو کې د بېطرفه پاتې کېدو ګټه نه ده کړې. خو له دې سره سره په اوسنیو شرایطو کې د اسلامي امارت له دریز ننګه کیږي چې په نړیوالو بحرانونو کې ورګډ نه شي. دغسې یو دریز چې هغه د جنګ د مخنیوي دپاره وي او هغه په ښکېلو خواوو باندې د خبرو اترو له لارې د ستونزو د حل دریز وي، دا تر ټولو سم انساني او سالم دریز دی. افغانستان ته په کار وه او په کار ده چې په همدغسې دریز باندې په نړیوالو کړکیچونو کې د خپل دریز اظهار او څرګندونه وکړي او په دې ډول باندې په یوه خوا پورې د تړاو څخه ځان وساتي. ټینګار هم په دې ده چې افغانستان نور باید د نړیوالو زبر ځواکونو د جګړې له محراقه راوویستل شي. د غرب او شرق بلاکونو یو هم افغانستان په آرامه پرې نه خود. کارپوهان د طالبانو بې پرې دریس پاړه وایي، څنګه چې اسلامي امارت د نړیوالو له لوري په رسمیت نه ده منل شوی، د اوکراین او روسیې په جګړه کې د دوی دریس هم نړۍ ته د منلو نه ده. امارت اسلامي د نړیوالو لخوا نه په رسمیت پیژندل شوی نه ده.
دا چې طالبانو دی اوکرين په حق له څه دریز غوړه کړی ده، دا هم دی نړیوالو لپاره دی منلو وړ نه ده. هر کله چې دی طالبانو حکومت دی نړیوالو لخوا نه په رسمیت وپیژندل شي، بیا دوی کولای شي دی نړۍ دی هیوادو په حق له خپل دریز غوړه کړی. اندېښنه ده چې دا کړکیچ په افغانستان هم خپل اغیز لري، او چې د مسکو او کیف ترمنځ کړکیچ پیل شوی، افغانستان د نړیوالو لسترګو لوېدلې ښکاري. تر ټولو زیات اغیز به راتلونکي کې په اقتصادي سکتور وي. سمدلاسه په اوکرين کې د روسي له یرغل سره په نړیوالو بازارونو کې د ونډو بازارونه را لوېدلې، او د خوراکي او سون توکو به ورسره لوړې شوې دي. افغانستان د سیمې د یو هیواد او د روسیې د ګاونډي په توګه د اوکران له کړکیچه بیا غیزي نشي پاتې کیدی. نظرونه دا دي چې افغانستان رسمیت پیژندنې او نړیوالو اړیکو ته تر بل هر وخت ډیر اړتیا لري، او کنړۍ ترې مخ واړوي نو بیا به مخ راوړول ډیر وخت ونیسي. کارپوهان په دې اند دي چې د دغو غیزو ستره برخه به اقتصادي وي، او د نړیوالو هغه پام چې د افغانستان پر لورو له دې هیواده به واوړي. پر اوکراین د روسیې لبریج افغانستان هم د نورو هیوادونو په سیر خوندي نه پاتې کیږي، خو تحلیلونه دا دي چې دغه غیزې به تر ډیره له نړیوالو سره د افغانستان اړیکې زیانمنې کړي، او تر اوسه چې د لویدیځو د تمرکز مرکز اوس به له پامه وغورځيږي. کارپوهان وایي دا ځکه زیان رسوي چې افغانستان اوس مهال تر بل هر وخت زیات نړیوالې رسمیت پیژندنې او پاملرنې ته اړتیا لري. افغانستان یو فعلاً نوی حکومت راغلی منځته، او واقع چې هغه د نړیوالو مرستو ته ضرورت لري، د نړیوالو رسمیت پیژندنې ته ضرورت لري، د نړیوالو سره د ډیپلوماسۍ او سیاسي اړیکو ته ضرورت لري، او له بده مرغه چې د نړیوالو مخه اوس فعلاً د افغانستان واوښتله او د ریکوین په خوښه، نو دا به یو وخت در بل لورته اروپا چې تازه له افغان ول سره په بیلابیلو برخو کې د ګڼو مرستو غکړی، د اوکرایني کډوالو ورتګ به له اقتصادي پلوه ملا ماته کړي، او بیا بل افغانستان سره د مالی مرستو جوګه نوي. 5 میلیون اوکرایني از اوکراین مهاجر میشن در خود اروپا. اروپا صاحب بیجا شدگان داخلی اروپا میشه، و این بحران سبب میشه که پولند 1 میلیون مهاجر بگیره، و کشورهای عمده اروپایی هر کدام زیادتر از 500,000 مهاجر بگیره. این برشان از نگاه مصرف و توجه کمرشکن میباشه، و در نتیجه توجه اروپا از افغانستان کمتر خواهد شد، و همچنان کمک مالیش به افغانستان کمتر خواهد شد. کارپوهان وایی کومی ډلې چې په افغانستان کې د بیلابیلو مقاومتونو په نوم جګړه کوي، لویدیځ به د هغوی تمویل هم پای ته ورسوي. مهم تاثیرات چې افغانستان باندې لري، اول دا چې هغه ځینې ډلې چې اسلامي امارات په مقابل کې د مخالفینو په توګه څرګند شوي، دا به نور د غرب دخوا نه حمایتېږي، ځکه چې غربیانو ته اوس اسلامي نړۍ او افغانستان اولویت نه لري. د دغو تحلیلونو پر تعقیب چې له افغانستان د امریکا وتل په دې معنی دي چې د نړیوالو په ځانګړې توګه د امریکا په سیاست کې بدلون راغلی، او نور په افغانستان کې هیڅ ډول وضعیت ته لیوالتیا نه لري. د کندهار سپین بولداک او چمن دروازه لا هم تړلې ده. د سپین بولداک په دروازه د ولاړو افغان سرتیرو احساسات د هغه افغان ماشوم خو او چېغو وپارول چې پاکستانی پوځیانو له لوري وهل شو. جګړه کې افغان لوري ته درې کسان شهیدان او 29 ټپیان شوي دي. د کندهار امنیتي چارواکي وایي له جګړې وروسته دواړو لورو خپل ځواکونه په شا کړي او د ستونزې د حل لپاره خبرې روانې دي. د پنځشنبې په ورځ غرمه مهال د سپین بولدک چمن دروازې سره د افغان ځواکونو او پاکستانی ملیشو ترمنځ وروسته له هغه جګړه رامنځته شوه چې پاکستانی ملیشو پر ډیورنډ کرښه یو راوښتونکی افغان ماشوم وهلی. سیمه کې عیني شهیدان وایي د چمن او سپین بولدک ترمنځ پر کرښه د پاکستانی ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښته لومړی د زاړه کلي او شنه تالاو شاوخوا وه، خو وروسته لقمان کلي، مازل او شاوخوا سیمو ته هم ورسېده. داس کسان مزدوران وه د پاکستان د ملیشو د خواسه تقریبا یوه نیمه بجا وانونه شروع سوه، نو هغه وانوه باندې دا کسان زخمیان شهیدان سوه چې موږ هروسو خلک پوس دا وینې ګوره دا لیکې دا ټوکې هم موږ دلته پراته دي، ګوره دا لیکې وینې داسې په واریه دا ګوره دا ورته
په دغه جګړه کې درې عام افغانان شهیدان سوي او د 15 افغان سرتیرو په ګډون د 28 کسانو د ټپي کېدو خبرونه هم تایید سوي دي. د جګړې د ټپیانو ډیره برخه لومړی د سپین بولدک ولسوالۍ روغتون ته او وروسته د کندهار میرویس روغتون ته راوړل سوي دي. سره خاص تغزن تار سره دلته یو مجاهدون یو پسته ده دغه پوستې څخه لومړی پر دا پوستې باندې چکان وسوه هغه څه وروسته دوی څو چکان پر وخت هغه څه وروسته بیا درې سلای واخیستل شوې چې راکچي بریدونه وسوه او دغه د پاکستان پوځیان د خوا څخه بیا د چنګار وار کېدل او هغه درې سلای استعمالوخونه راوسو چې دا کازو ټپه دي چې موږ ورله هسپتال انو بالم دې راپورته کوي خپل مټک مې راپورته کوي اوس مرا ورسوه خاتونه نه په خبر شلر په ټپه نه شو دی ټپه د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او پاکستانی ملیشو ترمنځ تر څو ساعته جګړې وروسته د سپین بولدک چمن دروازه تړلې ده. د کندهار حکومتي مسؤلین وایي په سپین بولدک ولسوالۍ کې تر جګړې وروسته دواړو لورو خپل ځواکونه په شا کړي او د رامنځته سوي ستونزې د حل لپاره خبرې روانې دي. په دې وروستیو کې د سپین بولدک او چمن ترمنځ ویش دروازه بندي له مسافرو او کاروباریانو سره د پاکستانی ځواکونو د بد چلند رپورټونه زیات سوي دي. رسول سمن شمشاد نیوز کندهار. د تیرو جګړو بمباری ولامل د ننګرهار حصارک تعلیمي او روغتیایي بنسټونه ړنګ شوي دي. د حصارک له ښوونځي او روغتون کلونه د مورچلو ګټه اخیستل شوي او د ولسوالۍ بازار یې له کلونو وروسته بیرته فعال شوی. حصارک د جګړو ډګر و او تر ډېره هلته زیانونه د بمباری او چاپو له امله اوښتي دي. زموږ همکار فیصل ځلان حصارک ته تللی او د اوسیدونکو ژوند یې تصویر کړی دی. د ننګرهار لرې پرته ولسوالۍ ده چې کلونه پرې سختې جګړې او بمبارۍ شوې چې همدلته یې تعلیمي او روغتیایي بنسټونه له منځه وړي. دغه ولسوالۍ له لوګر، لغمان، کابل، پکتیا او لرې پښتونخوا سره پولې لري چې کلونه ورته تګ راتګ محدود و. دلته د جګړو او بمباریو کچه دومره وه چې په تیرو 13 کلونو کې کلیو ته آن رسنۍ نه وې ورغلې. په لومړي ځل موږ ورغلو او حال مو یې اخیستی. د حصارک لپاره جوړ شوی روغتون کلونه د جګړې د سنګر په توګه کارېدلی. دلته روغتیایي خدمات محدود وو او عام خلک لسیزې له روغتیایي خدماتو بې برخې وو. داسې داسې یو ټیم راغی چې نظامي مرکز شو، ځکه چې موږ ته داسې وویل شو چې د شپې دغه دروازې نه موږ بیرون نه شو وتلی. دغه دروازه نه ده، عمومي دروازې نه موږ نه شو وتلی، ځکه موږ ته وویل شو چې باندې که تاسې ته کوم نسخان ورسېدو کاتم خپله ده. دلته په حصارک کې د انجونو لپاره یوازې یو ښوونځی جوړ شوی. هلته چې د زده کړو پر ځای ترې د نظامي مرکز په توګه کار اخیستل شوی او زده کوونکي نه دي ورغلي. د دغه ښوونځي تر څنګ د حصارک مدرسه هم د جګړو له امله په کنډر بدله شوې. دغه مدرسه ده، دغه ورانه ویجاړه، دغه تیږې څه پرتې دي، دا په جنګونو کې ورانه شوې ده. او دغه د مدرس کور اوسې، مدرس پکې اوسېده او هغه تعمیر څه ښکاري، دا د نسوانو لیسه ده او تقریبا 15-16 کاله کېږي چې دغه هم فلج ده. حصارک کې زیانونه تر ډېره د هوایي بریدونو او چاپو له امله اوښتي چې د جګړو له پای ته رسېدو میاشتې وروسته یې اوس هم د سیمې خلک په بیرته رغولو نه دي توانېدلي. جګړو او بمباریو نه یوازې د حصارک ګڼ اوسېدونکي وژلي، بلکې د فقر او بېوزلۍ په ټغرې کې نولي. په حصارک باندې داسې یو حالات راغلی و چې نه ښځه وتلی سوی، نه بچیان وتلی سوی، نه کار، نه مال وتلی سوی. یعنی درې ورځې هم پنارې، څلور ورځې هم پنارې، 15 ورځې پنارې، هر یو کور کې دا تیر شوي دي. په حصارک کې د تیرو جګړو پاتې شونې لا هم په خپل ځای دي چې دا پوځي هلیکوپتر یې ښه بېلګه ده. اوس جګړه نشته، خو د دغو ویجاړیو بیرته رغول به هغه ملت ته لوی ازمون وي چې د ژوندي پاتې کېدو لپاره یې کلونه په بهرنیو مرستو تکیه کړی. د اسلامي امارت د مالیې وزارت وایي په افغانستان کې د تجارت حجم 50% کم شوی دی. دغه وزارت زیاتوي که څه هم تجارتي حجم کم شوی، خو بیا هم د خپلو عوایدو څخه عادي بودیجه تمویلولی شي. هیواد کې د سوداګرۍ کمیدو لاملونه د پیسو کنګل او د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل یادېږي. د اسلامي امارت د مالی وزارت وایي افغانستان کې د تیر په پرتله 50% تجارتي حجم کم شوی ده. د مالی وزارت زیاتوي چې د تجارتي حجم د کموالي سربیره کورنۍ عواید په ښه حالت کې دي او کورنۍ بودیجه یې له عوایدو څخه برابره کړې ده. عوایدو کچه
که څه هم نسبت په خواته دغه د تجارت حجم ډیر زیات کم شوی دی، یعنی تر 50% اضافه د تجارت او د معاملات حجم کم شوی دی چې خپل دلایل لري. خو بیا هم موږ عواید په ښه حالت کې دي. تر اوسه پورې موږ د خپل عوایدو څخه خپل عادي بودیجه تمویلولی سو تمویلوی دا تیر شپږ میاشت کې تاسو وینئ د حکومت داری د حکومت ولی ټوله چارې موږ خپل د بودیجې سره تمویل کړی دي. یو شمیر سوداګر وایي په هیواد کې د پانګونې نشتون او د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل د دې لامل شوی چې بهرني پانګوال پانګونې ته زړه نه کړي تر څو د عوایدو کچه ورسره لوړه شي. یګانه مشکل چې فعلا په افغانستان کې موجود دی هغه دا دی چې پانګونه متاسفانه خارجیان اول خود امارت اسلامی د نه پیژندلو د وجه نه خارجیان زړه نه خیچې پانګونه وکاندي، کومکونه سره بند شول او د خلکو عایداتي منابع ضعیف شلی. نو چې وخت کې عاید نه خو طبعا خرچه هم نه، نو داسې نه شي کېدلی چې یو څوک عاید نه لري او خرچه وکاندي. دا طبعا په مارکیټ باندې اغیز لري، په عوایدو باندې اغیز لري. اقتصادي شنون کې بیا وایي د افغانستان د عوایدو د زیاتوالي په وخت کې د سیمې هیوادونو ستونزې جوړوي او د افغان سوداګرو مالونه نه پرېږدي چې نورو هیوادونو ته لاړ شي چې د افغانستان د عوایدو د کموالي سبب کیږي. افغانستان تجاران نشي کولای چې خپل صادرات خارج هیوادونو ته ولیږي. بندرونو کې ډېر مشکلات لري، د دوی هغه کوم اموال چې دی په بندرونو کې، حتی بعضې زموږ د افغانستان میوې په بندرونو کې بخیر منځ ځي ختمیږي. نو یوازینی ښه لاره دا ده چې افغانستان ته صادرات او وارداتو ښه زمینه مساعده شي او بندرونو مشکلات حل شي. د مالی وزارت وایي د افغانستان په ګمرکونو کې د فساد کچه صفر ته راټیټه کړې او اوس افغان سوداګر کولای شي چې په ډاډه زړه افغانستان ته واردات وکړي. ځینو کورنیو په مرسته شویو توکو ژمی را تیر کړ، خو ځینې ګیله لري چې هیچای د مرستې په خاطر دروازه نه ده ورته کولې. یو شمیر کورنۍ د اسلامي امارت او خیریه بنسټونو له مرستو خوښي دي او په خبرې د کورنۍ د سرپرست په نشتون کې ژمی په مرسته شویو خوراکي توکو را تیر کړ. خو کابل کې بیا داسې کورنۍ هم شته چې د میلیونونو ډالرو په ارزښت شویو بشري مرستو کې دوی ته هیڅ چا څه ورنه کړل او په سختیو د کابل سوړ ژمی زغملی دی. په یوه کوچنۍ یو داسې کوټه کې چې آن د سترنجۍ بالښت او پرې د کېناستلو لپاره څه نه لري، نو د خوراکي موادو لرل خو یو خوب دی. دا کورنۍ اصلا له ننګرهار راکډه شوي. دا مور چې کونډه ده، د لور او انګور کونډتوبي پرې د پاسه بل سر درد دی. د دې کورنۍ سرپرستي اوس لس کلن ماشوم ته ورتر غاړې ده. اوس نو نه کار شته، دغه طالبان که راغلي نه بار شته، دغه احتیاج مو احتیاج. څلور شپې موږ دي بچیان مې، درې شپې موږ دي، پنځه شپې مې دي. دا لورګانې مې ځي پلاستیک تروشي کوي، مورې ته مه ژاړه، موږ ځو. دغه زوی ته مې کراچي اخیستی ده، دا که شپې راشي نور همداسې پراته یو وي، ملا م هم خوږېږي، پښې مې هم خوږېږي، څنګه چل وکړم؟ خیر ده زویه، یو څو ورځو که ما لاس خو ښه شي، زه خپله درته هغه ځمه کاله شویم کوم کار هم کومه، خدای مهربان ده. د دوی په خبره هیڅ چای د مرستې کول لپاره دروازه نه دا ورته کولې او څو ځل خوې د وکیل گزار وزر هم کړي، خو په خبره نه هلی تری راغلي. ولکه یو ځای کې ډوډۍ ورکول لاړم، په خو خاتم شوم، هیڅ شی وکړ نشته خوري. زه خپل وکیل ګیرکا، خپل وکیل ته در لاشه، دلته نشته. ما خیر د ورور دغه تذکری مې واخلې، ما ته ډوډۍ راکه، هغه من لاس نه پنځه راکه، ما وخت تیریږي. خو تر ماښامه پورې ودرېدم، په دروغ هغه ولیکل وي دغه ده، وي ما هغه لمبر ته ده، هغه وکړه فکر وکړه، نن راځي لمبر، سبا ته راځي. نه بېرته ما هغه لاړم ورته وروره، وي زه خورې هغه داسې خلکو ته نه ورکوي، هغه هغه خلکو ته ورکوي که دلته هغه لري واسطه لري. همدې کورنۍ ته ورته یې بیا نورې ډېرې. دلته راته یوې بې وزلې کورنۍ وویل له ډېر غربت او خوراکي موادو نشتون له وجې د اونۍ څو ورځې روژې نیسي، وایي همدا لاره ورپاتې. دا ډوډۍ خپل هم کور کې کارونه کار کوم، دغه زوی مې مځي پلاستیک خرڅه، یا هغه زوی مې راوړي. نو په خدای پرون لورګان مې روژه و، په پنکزدګۍ ډوډۍ خوړلې ده، نه و چې شی د یوګ د لاسه روژه نیولې وه. خو له غربت ځپلو کورنیو ور اخوا مو له یوې داسې کورنۍ سره هم خبرې وشوې چې د مرستو د ویش پر مهال برخه وررسېدلې او د تیر ژمي د تیرېدو لامل هماغه لږو ډېر خوراکي مواد یادوي. او بچی سرپرست نه لرم، بچیان مې نه، بېروزګاره بېغنه وه. او هغه خلکو زما سره مرسته وکړه، نو دغه درې وخته ډوډۍ ما ماشومان نه تیارولی شوه، نو زما بچی خدای واسطه هماغې مرستې لکه دې وخت پورې موږ را ورسولو.
هغوی چې تر اوسه ورسره نه اسلامي امارات او نه هم خیریه موسسو مرسته کړې د مرستو غوښتونکي دي. ډیرو یې بیا د مرستو د ویش پر پروسه نیوکې وکړې چې د ناحیو مشاره او د ګذر وکیلان دغه برخه کې خپلوي پالي او مستحق کسانو ته مرستې نه رسیږي. سویل ختیځون کې د سری میاشتې مسولین وایي چې تر دا مهاله یې اړوند ولایتونو کې پر زرګونو کسانو مرستې ویشلې دي. مسولین وایي د المان مرستې ویشل شوي، د ترکیې بشري مرستو ویش پیل شوی او د یو شمېر نورو هیوادونو مرستو ته په تمه دي چې ژمنه یې کړې ده. تازه لوګر او پکتیا کې د سری میاشتې له لورې د ترکیې هیواد مرسته په شپږ سوه اړمنو کورنیو ویشل شوه او خوست کې به هم دا بهیر پیل شي. د سویل ختیځ زون د سری میاشتې مشر الیاس ناصری وایي تر دا مهاله یې اړوند شپږو ولایتونو کې د بیلابیلو هیوادونو شوې مرسته په زرګونه کسانو ویشلې ده. ناصری زیاتوي چې د المان مرستې ویشل شوې، د ترکیې د بشري مرستو ویش روان دی او نږدې راتلونکي کې به د یو شمېر نورو هیوادونو مرستې هم راورسیږي. دغه ډونران چې دي چې دا څوک موږ سره کومک کوي، نو دو وعدې م کړي، مالونه څه په لار دي او څه راځي، او د چین وړه رسیدلې ډېر، نو هغه د پاره مشران لګیا دي په هغه تناسب دی ولایتونو سره، هغه وړم دي، یعنی چینم کومک کړی ده. تازه د استری میاشتې له لورې د ترکیې هیواد بشري مرسته لوګر او پکتیا کې پر شپږ سوه اړمنو کورنیو وویشل شوه او نږدې ورځو کې به یې خوست کې هم دا ویش بهیر پیل شي. د خوست ولایت هم درې سوه کیټه خوراکي توکي د ترکیې دوست هیواد لخوا نه توزیع کیږي د استری میاشتې په ذریعه باندې، هغه هم په نمایندګي د موږ سره باندې انشاءالله اجرا کیږي راتلونکې ورځو کې، دغو هغه توزیع ورځ ده انشاءالله. د اړمنو کورنیو غړي چې د پکتیا لیرې پرتو سیمو کې اوسیږي د بشري مرستو ترلاسه کولو ته خوشاله دي، خو له اسلامي عمارت او نړیوالو مرستندویو بنسټونو د کارموندنې غوښتنه کوي. دا د موږ دایمي مرض نسی دوا کولای، موږ غواړو د دغو اسلامي هیوادونو نه، پرمختللو هیوادونو نه، د نړیوالې ټولنې نه، چې دوی د افغانانو دپاره دایمي د کار زمینه برابره کړي. موږ ته زمینه برابره چې دا خو څه کوي ولا ترکیه ته ځو، موږ ته چې یو کار پیدا کیږي، یو روزګار پیدا کیږي، او هغه پیدا کیږي، او په دې کار کې مننم تر کوو چې موږ ته دې کار پیدا کړي، موږ په دواړو سترګو کوو. د سویل ختیځ زون د سری میاشتې مسولین وایي چې د اړمنو کورنیو پیژندلو کې لا پوره دقت کار اخلي او له همدې کبله ډیری هیوادونه غواړي چې د دوی له لارې بشري مرستې وویشي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د بغلان ولایت له سیلو څخه د ولایت په ګډون پنځو شمالي ولایتونو ته د شپږ زره ټنه غنمو د لیک چارې پیل شوې. چارواکي وایي دا غنم به د کار په بدل کې کاریګرو ته وویشل شي چې د غنمو د بایو کنټرول سربیره به خلکو ته د کار زمینه برابره شي. د بغلان ولایت له سیلو څخه د دې ولایت په ګډون کندز، تخار، بدخشان او سمنګان ولایتونو لپاره د غنمو د لیږد لړۍ پیل شوه، سو په دغو ولایتونو کې د کار په بدل کې کارګرو ته وویشل شي. د بغلان ولی قریب اختیار معاز وایي چې ټول یاد غنم شپږ زره ټنه دي، چې دیارلس سوه او څلور اتیا ټنه یې بدخشان ولایت ته، دیارلس سوه او پنځه اتیا ټنه یې تخار ولایت ته، پنځه سوه پنځه پنځوس ټنه یې سمنګان ولایت ته، څوارلس سوه شپږ دېرش ټنه یې کندز ولایت ته، او پاتې نور یې بغلان ولایت ته ځانګړي شوي چې د کار په بدل کې به کاریګرو ته ویشل کیږي. د بغلان ولایت د سیلونه شپږ زره ټنه غنم انتقالیږي پنځو ولایتو ته، لکه ولایت بدخشان ته دیارلس سوه څلور اتیا ټنه، ولایت تخار ته دیارلس سوه پنځه اتیا ټنه، ولایت سمنګان ته پنځه سوه پنځه پنځوس ټنه، ولایت کندوز ته څوارلس سوه شپږ دېرش ټنه. نو دغه غنم تقسیمیږي او په بدل د کار کې موږ دغه غنم ورکوو خلکو ته، او بیا هر ولسوالۍ ته ګورو چې کوم شی ضرورت وي، د هغه په بدل کې هغه کاریګرو ته دا غنم ورکوو. د بغلان د کرنې رئیس وایي چې د دې غنمو په ویشلو سره هم ګڼو کسانو ته کاري زمینه برابرېږي او هم په یادو ولایتونو کې د غنمو بیې راټیټیږي. و مردم ملت که خیلی از مشکلات گندم و روزگار خراب بودن، قیمت گندم بالا رفته بود، با مردم خیلی نفعش خوب است. و دومی که کار در عوض غذا است، با توزیعات از گندم از مردم کار میگیریم، با مثل که جوی جور میشه و سرکا جور میشه، با مثل که نهرها جور شده، بعضی پلچک و خرابی که دهقان و همین مردم ها داشتن. د بغلان اوسیدونکو وایي چې د کار په بدل کې کاریګرو ته د غنمو د ویش پروګرام یو ښه اقدام دی چې ورسره په سیمه کې خلکو ته اسانتیاوې رامنځته کیږي او هم بیکاره کسانو ته
کار پیدا کیږي. یو خو دا غنم سره کله ولس ترسی توزیع کیږي، د ولس اساسي مشکلات چې کوم هغه نو ولس په مشوره باندې که سرک مشکلات لري او نهر کوم مشکلات لري یا پلو چکو کوم مشکلات لري، یو خو هغه مشکلات نه مونږه معرفو کیږي، مونږه مشکلات رفع کیږي، او بل د مونږه دا غریبه طبقه ولس دته یو مړی ډوډۍ پیدا کیږي. دی لحاظه نو دا غنم کوار کې ودوی ته دوی به گزاره پوشي، یو نو فصل ته وره شي او نور بیا پلو پلچک هغه شار بم جوړ شي او دوی ته کار پیدا شي. خلک د کار په بدل کې د مرستو ترلاسه کولو ته ځکه خوشاله دي چې په دې سره مرستې اړمنو او مستحقو کسانو ته رسیږي. د کار په بدل کې د غنمو ویش په داسې حال کې پیلیږي چې ورځ تر بلې په هیواد کې د وزګارتیا او لوږې ګراف مخ پر لوړېدو دی او دې چارې د خلکو اندېښنې ډېرې کړې دي. د دې ساده خبرې ټولګه مهم دومره، تاسو خپل همکارانو مننه کوم.